د لوی سپیشلی او مهربانه خدای پستر نه مدرنو لیدونکو د یوه لسو بجو خبرونو ته مو پام را ګرځوم. بریښنا شرکت په خوانیو چارواکو ته خبرداری ورکړی دی چې د بریښنا لګښت نه ورکړي په حال کې به یې کورونه او شتمني مصادره کړل شي. د بریښنا شرکت مشر وایي بنسټونو او پخوانیو چارواکو د بریښنا لګښت له امله څه باندې 10 میلیارد افغانۍ پوروړي دي. له دې وړاندې د یاد شرکت ویلي وو چې له پخوانیو چارواکو او صنعتي سوداګریزو او تجارتي شرکتونو څخه یې 648 میلیونه ډالر پور راټول کړی دی. د پنشیر قانون او پټرولیم ریاست وایي چې د یاد ولایت له قانونو څخه یې 15,014 قیراته مارو ترانسپړلې دي. ویل شوي دي چې 242,050 ډالرو په لګښت باندې پلورل شوي دي. د یاد ولایت قانون او پټرولیم ریاست وایي دا کچه زمروت یې پر کورنیو سوداګرو د داوطلبۍ له لورې پلورلې دي. ویل شوي دي چې د یاد ولایت له قانونو څخه تر دې دمه څه باندې 25 ځله زمرود راسپړل شوي او پیرل شوي دي. هوا پیژندنې ریاست وړاندوینه کړې چې په شمالي، لویدیځو او سلنګونو په ګډون مرکزي سیمو کې د سختو بادونو شونتیا شتون لري. د یاد ریاست په خبره د دې بادونو د سرعت چټکتیا په بېلابېلو سیمو کې په یوه ساعت کې له 50 څخه تر 80 کیلومتره ښودل شوې ده. همداشان په بدخشان ولایت کې بیا د سخت اورښت وړاندوینه هم شوې ده. د امریکا په ډیری ایالتونو کې د رایې اچونې لړۍ له پای ته رسیدو سره د رایو شمیرل هم دوام لري. تر دې دمه ډونالډ ټرمپ د خپلې ډیموکراتي سیالۍ په پرتله وړاندې دی. په برخلیک ټاکونکو ایالتونو کې د جمهوری پال او کاملا هریس ترمنځ سیالي ډېره نږدې شوې ده. د دې ایالتونو په برخلیک روښانه کېدو سره به په ټاکنو کې پرېکنده بریا روښانه شي. د دې خبر تر چمتو کولو پورې کاملا هریس 214 الکترال او ډونالډ ټرمپ بیا 248 الکترال رایې ترلاسه کړې دي. د طبیعي پیښو پر وړاندې چمتووالي ادارې پر 1500 د طبیعي پیښو اغېزمن شوو کورنیو باندې خوراکي توکي ویشلي دي. د ادارې له ملي او نړیوالو بنسټونو غوښتي چې په افغانستان کې د زیانمنو خلکو ډېروالي ته په پام د دوی سره همکاري وکړي. په همدې حال کې یو شمېر زیانمن د ساړه فصل له نږدې کېدو سره وایي چې دا مرستې ورته بسنه نه کوي. دوی له حکومته د سرپناه او بوختیا رامنځته کولو په برخه کې د همکارۍ غوښتنه کوي. او وروستی خبر هم دا چې د خاتم النبیین صلی الله علیه وسلم پوهنتون د څېړونکو کلتوریانو په ګډون د کابل پولیتخنیک پوهنتون په ملتیا د چاپیریال په اړه غونډه په لاره اچولې وه. په دې علمي غونډه کې د چاپیریال ویجاړېدو د لاملونو، پایلو او چاپیریالي ساتنې په لارو بحث وشو. د غونډې ګډونوالو د چاپیریال ساتنې په ټولنه کې د هر کس دینی او ټولنیز مسؤلیت ښودلی دی. ویل شوي دي په یو پاک چاپیریال کې د ژوند لپاره ټول باید یو بل ته لاس ورکړي. درنو او قدرمنو لیدونکو په همدې سره مو د یو لسو بجو خبرونه پای ته ورسېدل. تر بیا مو په سپال پاک او سپېڅلي رب سپارم. الله مو مرسته.